نصر احمد احمدی یاد د داستاني ادبیاتو یو ستوری چې ځلا به یې تل د ادب د ډګر د مینهوالو روحونه خات ساتي. هغه څوک چې تخیل یې له حقیقت سره په لاس او ګرېوان کولو نه هېرېدونکي نښه پرېښوده. د احمدی د دوهم ترین په یاد له لیکوال او د افغان ښځو آنلاین ادبي بهیر له غړي اغلې ځلا نور سره خبرې لرو. ځلا نور ډېره ډېره مننه چې زموږ بلنه مو ومنله. که د پلیزې پوښتنې په توګه پوښتم، تاسو نصیر احمد احمدی په کومو ځانګړنو پېژنئ؟ اصلا احمدی څوک و؟ مننه، سلامونه، نیکی هیلی احترامات، هیلو ده چه خبوی. زما په خیال نصیر احمد احمدی د پښتو ژبې هغه زلان سوری ده چه کله چه هم د پښتو ادب نوم اخیستل کیږي، د ده نوم به هم ورسره اخیستل کیږي. کله به هم چې د پښتو نثر یا کیسې نوم اخیستل کیږي، د ده نوم به هم ورسره وي. زه فکر کوم نصیر احمد احمدی په ټولنه مین سړی و. ده د ټولنې ناخوالې موږ ته په خپلو ناولونو کې ډېرې ښې انځور کړي دي. ده په لنډه موده کې ډېر زیات کتابونه ولیکل او د ده ناولونه له تود هرکلي سره مخ شول. کله چې هم موږ د نصیر احمد احمدی ناولونه لولو یا مطالعه کوو، موږ دغه احساس نه کوو لکه موږ چې یو متن لولو، لکه موږ ته چې احمدی صاحب کیسه کوي یا هماغه کرکټر چې موږ ته کیسه کوي. که نه، د احمدی صاحب نثر ژوندی نثر و. دی په پښتو نثر کې د یو ځانګړي سبک خاوند و. په پښتو نثر کې دغه د یو ځانګړي سبک خاوند و. د نورو لیکوالانو سیوری په ده نه وغوړېدلی. د ده خپل فکر یا هغه خپله انځورونه په خپل د ده په ناولونو کې موږ ګورو چې له ټولنې راخیستې ده او د ټولنې ناخوالې موږ ته پکې بیان کړي دي. زما په نظر نصیر احمد احمدی زموږ د ټولنې یو تر ټولو ښه انځورګر دی د ده په ناولونو کې. ډېره مننه اغلې نور. که د احمدی د پام وړ ناولونو په تړاو راته یاده وکړئ، تاسو یې په پښتو داستاني ادبیاتو کې د هغه ونډه څومره پیاوړې بولئ؟ مننه. د احمدی صاحب د ناولونو په اړه ما مخکې هم یادونه وکړه چې په پښتو نثر کې یا په پښتو ادب کې د ده ناولونه یو له ډېرو لوستل شوو ناولونو یا کتابونو څخه دي. که چېرې موږ د بغدادي پیر یادونه وکړو، په هغه وخت کې تر ټولو ډېر لوستل شوی کتاب و. د رڼا ناول په اړه یې که ووایو، د اسن سیند په اړه کې ووایو، البته د جوجو ناول په اړه یې که ووایو، دغه د بربوکي ناول په اړه یې که ووایو، یا دغه غڼې ځالې په اړه. خو ډېر د ده ټول ناولونه که چېرې موږ وګورو په ټولنه کې یو له ډېرو لوستل شوو ناولونو څخه دي. دلیل یې دا ده چې د په ډېره ساده کلیوالي ژبه خپل ناولونه زموږ ټولنې ته وړاندې کړي دي او زموږ د ټولنې ناخوالې یې راخیستې دي. هغه محدودیتونه، هغه ماتې هیلې چې زموږ ځوانان، میرمنې، ماشومان دغه ټول ورسره مخ دي، دغه یې موږ ته د نثر په ژبه بیان کړي دي. په خپلو ناولونو کې ډېر ښه انځورونه او ډېر زیات عالي نثر د ټولنې له معیار سره برابر موږ ته انځور کړي دي. په پښتو ادب کې د ده رول ډېر زیات مهم دی. زه دغه وایمه چې د احمدی صاحب ناولونو نه چې ما څومره زده کړه کړې ده، زه فکر کوم چې د ټولنې هر لیکوال یا هر هغه څوک چې د ادب ډګر ته راځي، هغه باید د احمدی صاحب نه دغه هنرونه یاد کړي چې څنګه په ټولنې کې محبوب کېدلی شي یا څنګه په ټولنې باندې ځان منلی شي. دی د ټولنې هغه له معیار سره برابر یا د ټولنې له خواسته هیلو نه خبر و. نو د ټولنې څنګه چې ټولنې غوښتل، هماغسې کتابونه یې ورته وړاندې کړل او هماغسې نثر ورته ولیکلو. ډېر زیات سخت نه و چې خلک پرې پوه نه سي. د ده په نثر باندې حتی نالوستې هم پوهېدل چې له راډیوګانو یا له نورو ځایونو د ده کتابونه یا د ده ناولونه دوی لوستل، دوی پرې پوهېدل. زما مطلب له دې خبرو دا دی چې په هغه ټولنه کې چې لأدب، لعلم، لكتاب دير زيادة لري باتي شوي ده، دوی لکتاب تر حد لري پاتې شوي دي. په داسې ټولنه کې لکتاب سره مینه، لناول سره مینه کمال دی. زما دا خیال دی. نو
زه فکر کوم چې د پښتو ته یا پښتونو ته ډیر څه ورکړي دي. ما مخکې یادونه وکړه، خو فکر کوم چې دا د احمدی صاحب ناولونه نوي ځوانان راپیدار کړل، نوي ځوانانو ته یې انګیزه ورکړله. ځکه مونږ په پښتني ټولنه کې له ډېرو زیاتو بدو رواجونو، له ډېرو زیاتو ستونزو سره مخ یو. احمدی صاحب هغه رانځور کړي دي په خپلو ناولونو کې، او مهمه دا چې د ده ناولونه ډېر زیات لوستل شوي ناولونه دي، نو ده پښتانه راویښ کړي دي. او زه فکر کوم چې زمونږ په ټولنه کې لکه ما چې د احمدی صاحب په ناولونو شروع کړې ده، او دغه کتاب سره مینه مې د احمدی صاحب په ناولونو راپیل کړې ده، د ټولنې هر وګړی به همدغسې دوی احمدی صاحب له کتاب سره آشنا کړي دي. کله به چې هم دغه د احمدی صاحب ناولونه لولي یا مطالعه کوي، زه فکر کوم له نورو کتابونو سره به هم دوی مینه پیدا کوي او نور به لولي. نو احمدی صاحب په پښتو ژبه کې یا پښتو ادب ته ډېر څه کړي دي. مهمه دا چې پښتانه یې له ادب سره، له کتاب سره، له نثر سره آشنا کړي دي. دغه یې تر ټولو لوی کمال کړی دی. د ټولنې له معیار سره برابر کتابونه په اسانه او ساده ژبه په کلیوالي انداز سره ټولنې ته وړاندې کړي، د ټولنې ناخوالې پکې راخیستې دي. نو دغه ډېر زیات لوی کار دی پښتو ادب ته، چې هغه ټولنه چې له ادب، له کتاب ډېر زیاته لرې پاتې شوې ده، په هغه ټولنه کې د یو لیکوال راشي او بیا دې له رواجونو، له دستورونو بغاوت وکړي او ټولنې باندې د کتاب ولولي. ښه، هغه نور ډېره مننه. احمدي په خپلو ناولونو کې تر ډېره کوم ډول موضوعاتو ته ځای ورکول، او له افغاني ټولنې سره یې د سمون رنګ څومره ورته و؟ د احمدي صاحب په ناولونو کې بېلابېلو موضوعاتو ته کتنه شوې ده. دته په ناولونو کې زیاتره ورځني ژوند یا هغه څه چې پېښ شوي دي یا پېښېږي، یا که چېرې وایم کلونه راهیسې هغه پېښې چې پېښېږي هغوی ته پکې کتنه شوې ده. دته په ناولونو کې د افغان ټولنې یا د پښتني ټولنې د سمون دپاره کار شوی دی. که چېرې مونږ د ده په ناولونو کې دغه د ښځینه انځور ته پام وکړو، نو د زمونږ په ټولنه کې د ښځې سره دغه رفتار، رویه یا د ښځې مشکلات مونږ ته رانځور کړي دي. ښځه یوه بېلګه کېدلی شي که نه، چې څومره له مشکلاتو سره مخ ده، یا دغه مشکلات رانځور کړي دي، بیا یې ګوته ورته نیولې ده چې زمونږ په ټولنه کې ښځه باید نه وي داسې که نه. ښځه حتی له حیوان سره تشبیه شوې ده، حتی لکه همیشه د نورو د غلامۍ لاندې ده، یا د نورو په مینه کې، یا د نورو په دغه کې قربانی کېږي. د ښځې انځور یې مونږ ته په ټولنه کې انځور کړی دی، د دې دپاره چې دغې کې بدلون راشي، یا د افغان ټولنې د سمون یا سمولو دپاره د پخپلو ناولونو کې کار کړی دی، یا یې ټولنې ته وړاندې کړی دی. دغه ښځه یوه بېلګه کېدلی شي. او بل مونږ چې کله هم د نورو لیکوالانو کتابونه لولو، نو د دوی په ناولونو کې همیشه لکه که چېرې ووایم د یو کوچي ژوند، لکه یا د یو نارینه، یا د کلیوالي ژوند هغه خواږه مونږ ته رابیان شوي دي چې ولا کلیوالي ژوند کې دغسې خوند دی، یا دغسې دی، هغسې د بیا همغه ناخوالې مونږ ته راخیستې دي چې زمونږ ټولنه له دې ناخوالو سره مخ ده. یعنې حقیقتونه یې مونږ ته بیان کړي دي په خپلو ناولونو کې، خپلو دغه لیکنو کې ډېر زیات صادق پاتې شوی دی. هغه څه چې رښتیا دي زمونږ په ټولنه کې هغه بیان کړی دی. ډېر زیاتې په ښه والي کې یا بدوالي کې مبالغه نه ده کړې. څه چې زمونږ په ټولنه کې پېښ شوي دي هغه یې مونږ ته په ډېر زیات کمال سره رانځور کړي دي. دا د احمدی صاحب یو کمال و. او بل په ټولنه باندې د احمدی صاحب د نثر اغېز، زه فکر کوم ما مخکې د دې یادونه وکړه چې زمونږ په ټولنه کې احمدی صاحب یو له ډېرو لوستل شوو کسانو دی. نو چې له ډېرو لوستل شوو کسانو دی، نو
د دې کتابونه چې ډیر وسل سوي نو په ټولنه باندې ډیر اغیزناک هم کېدلی شي، ځکه د همیشه د ټولنې د سمون لپاره کار کړی دی. یا هغه مشکلات، هغه ستونزې، هغه محدودیتونه چې زمونږ ځوانان یا زمونږ میرمنې یا دغه د ټولنې ټول وګړي ورسره مخ دي، له هغوی بغاوت کړی دی، په خپلو ناولونو کې هغه یاد کړی دی. نو که چیرې هم موږ د احمدي صاحب ناولونو ته کتنه وکړو، یو له هغو دي چې لوستل شوي، او بل فکر کومه دغه د ده ناولونه چې دي په ټولنه کې ډېر زیات تغییر راوستلی سي، ډېر بدلون راوستلی سي، ځکه یو خو ژبه ډېره معیاري ژبه ده، هر څوک پرې پوهېدلی شي. که زه خپلې مور ته کتاب ورکومه، مور مې هم هغه کتاب لوستلی شي، پرې پوهېدلی شي، یا یې درک کولی شي. نو دا چې احمدي صاحب زمونږ د ټولنې د سمون یا د تغییر یا د بدلون لپاره ډیر زیات کار کړی دی، له ناخوالو یا له بدو رواجونو بغاوت کړی دی، په ټولنه کې همیشه د خیر ښېګڼې غوښتونکی دی، د پښتنو یا د افغان خلکو د د پرمختګ په هیله دی، دا یې د ده لوی ارمان دی، د افغان نجونو د علم یا تعلیم په لټه دی، د ښځو د پرمختګ یا د دوی د تیارو نه د راویستلو یا د غلامۍ نه د راویستلو په هیله دی. اغلی نور له احمدي کرونا وبا ژوند واخیست، څومره مهمه پانګه او تګلاره یې افغاني ادبیاتو ته په میراث پرېښوده؟ فکر کوم چې احمدي صاحب روح دې ښادي، اگر اس کلم نه مري احمدي صاحب زمونږ زړونو کې ژوندی دی، زمونږ په ټولنه کې به همیشه ژوندی دی، د دې کتابونه به نسلونه نسلونه لولي، زمونږ د پښتني ژوند یا د اوسنیو حالاتو نه به خبرېږي. خو احمدي صاحب که چېرې مونږ ورته کتنه وکړو په لنډه موده کې، د ډیر زیات کار کړی دی. کاش ژوندی وای چې مونږ د ده نور کارونه لیدلی وای، خو بس کرونا یې بهانه شوه او نور نو له مونږ سره نشته. خو د ده هغه کړنې یا هغه آثار چې د پښتو ادب ته یا پښتنو ته پرېښي دي، هغه د هېرېدلو نه دي. د ده تکلاره یا د ده نثر که چېرې مونږ وګورو، ډیر زیات عالی دی. زه فکر کوم چې له احمدي صاحب نه بغیر پښتو نثر نیمګړی دی، ځکه چې احمدي صاحب د پښتو نثر یو له استادانو څخه دی، او د په خپلو کتابونو کې موږ ته ډیر څه راښودلي دي، د نثر په برخه کې یا د لیکلو په برخه کې. د پښتو ادب ته ډیره زیاته لویه پانګه پرېښې ده، له ناولونو نیولې بیا له ژباړو، له نورو کتابونو، له ژوند لیکونو. دغه اوس یې وروستی کتاب چې دی، دغه هم یو مهم کتاب دی، دغه به چاپېږي انشاءالله، دغه به هم تر لوستونکو رسېږي او لوستونکي به یې لولي. نو احمدي صاحب ډېر کار کړی دی د پښتو ادب دپاره، د ده هغه تکلاره چې ده زه فکر کوم ډېر به په راتلونکي کې د ده کتابونه لولي، زده کړه به پکې پرې کوي، او په پوهنتونونو کې به د ده د ناولونو ته کتنه کېږي، د ده نثر ته، د ده ځانګړتیاوو ته. لیکوالان به له ده ډېر څه یادوي، خصوصا نوي چې ادب ته راغلي دي، دوی به له احمدي صاحب څخه ډېر څه یادوي، او ډېر هنرونه چې کوم احمدي صاحب په خپلو ناولونو یا کتابونو کې استعمال کړي دي، هغه به ترې زده کوي. او احمدي صاحب چې و ډېر څه کړي دي د پښتو ادب یا د پښتو نثر دپاره. نو دغسې به نه وایو چې احمدي صاحب نشته، احمدي صاحب شته، خو کاشکې ژوندی وای چې لا یې ډېر څه کړی وای پښتو ادب دپاره. نو په خپل ژوند دي د پښتنو دپاره یا د پښتو ادب دپاره ډېر کارونه کړي دي، مونږ په هغو باندې سترګو نشو پټولی، د پښتني ټولنې د سمون دپاره. لکه څنګه چې زمونږ شعر له رحمان بابا نه بغیر نیمګړی دی، زه فکر کوم چې زمونږ نثر به هم
همدغه سي د احمدي صاحب نه بغیر نیمګړی ښکاري. اغلی نور، د راتلونکو نسلونو لپاره د احمدي کړنې کوم الهامونه له ځان سره لري؟ د احمدي د ارمانونو د ساتنې او ودې لپاره څه کول پکار دي؟ او آیا په دې برخه کې کوم ځانګړی پلان شته؟ نه، موږ دوه ډوله خلک لرو. یو عام خلک دي، یو لیکوالان او دغه ادب ډګر کې چې څوک کار کوي. لیکوالان له احمدي صاحب څخه ډېر څه یادولی شي. دای چې وو یو له استادانو څخه دی په پښتو نثر کې، او د ده تګلاره یا د ده هغه کتابونو څخه زموږ لیکوالان ډېر څه یادولی شي. له کرکټر جوړونه که چیرې موږ ورته کتنه وکړو، احمدي صاحب په ناولونو کې کرکټر جوړونه ډېر زیات عالي راخیستل شوې ده. دغه د نثر ساده والی ته که موږ کتنه وکړو، د کلیولي لغتونه راخیستي دي، خو بیا هم که چیرې یو ښاری یا د بلې سیمې وګړی هم د دې کتابونه لولي، بیا یې هم په معنا باندې پوهېدلی شي. د ده نثر نه باید موږ دا زده کړو چې څنګه د ده په نثر باندې ماشوم، ښاري، کلیوالي، نالوستی ټول د ده نثر هضم کولی شي او درک کولی شي، پرې پوهېدلی شي. دغه هنر باید موږ له احمدي صاحب څخه زده کړو چې څنګه په ټولنه باندې موږ خپل نثر یا خپل هغه پیغام چې دی هغه ومنو. بل احمدي صاحب موږ په ټولنه کې دغه لرو چې یو دغه ادب د ادب دپاره او ادب د ژوند دپاره، احمدي صاحب ادب د ژوند دپاره کارولی دی. د پښتني ټولنې د ژوند د ښه کېدو دپاره، د سمون دپاره د کارولی دی. او عام خلک چې دي، احمدي صاحب په خپلو ناولونو کې کم کوم حالات چې دي، یا کم بد رواجونه، دستورونه، یا هغه ناخوالې چې زموږ ټولنه کې بېلابېل قشرونه ورسره مخامخ دي او سي مطلب دوام لري، لیونه بل ته پاتې کیږي او له دوی څخه بغاوت کړی دی. نو عام خلک باید له دا الهام واخلي چې څنګه د احمدي صاحب تګلار خپله کړي، او دغه رواجونه یا هغه ظلمونه چې زمونږ په ټولنه کې له ښځې رانیولي بیا تر ماشومه پورې پر ټولو باندې روان دي، هغې نه باید لاس واخلي. او د احمدي صاحب دغه پیغام دي فکر کوم چې ومني. ښه، اغلی نور، که د هغه بهیر په تړاو پاتې شو چې تاسو یې غړیتوب لرئ، د افغان ښځو آنلاین ادبي بهیر د ښاغلي احمدي په تړاو آنلاین ادبي بحثونو لړۍ راپیل کړي، تاسو هم د دې بهیر غړي یاست، فعالیتونه مو څومره له هر کلي سره مخ شوي؟ نه، زمونږ د بهیر په اړه که درته ووایم، موږ د یوه میاشت راهیسې د احمدي صاحب د تلین په مناسبات مقالې ولیکلې، په لسګونو مقالې مو ولیکلې. د احمدي صاحب د تلین په ورځ موږ غونډه درلودله د افغانستان له بېلابېلو سیمو، د هېواد نه بهر تکړه لیکوالانو، شاعرانو ګډون کړی و. په دې کې موږ بېلابېل موضوعات چې د احمدي صاحب په نثر کې، د احمدي صاحب په نثر کې بېلابېلو کمالونو ته موږ کتنه کړې وه، چې زمونږ د غونډې د ګډونوالو شمېر 2 تنو ته رسېدی، چې په دې کې بیا 10 نفرو مقالې لیکلې وې. زمونږ مقالې بیا له نورو ډېرې ځانګړې او عالي وې. موږ د احمدي صاحب بېلابېلو موضوعاتو ته کتنه وکړه، او دا چې ووایم زمونږ دغه بهیر له ډېر زیات هرکلی سره مخ شو. بل ځکه چې زمونږ په بهیر کې زموږ سره د احمدي صاحب یوه همکاره به، د احمدي صاحب د کور همسایه را سره و چې د کور له هر دغه څخه خبره وه، او د هغې د احمدي صاحب خاطرات او دغه نور ډېر ناویلي له موږ سره شریک کړل او موږ ته یې واورول. او بل د احمدي صاحب نوی کتاب چې و، هغه به موږ غږیز کوو او بیا به یې موږ د خپلو پاڼو څخه خپروو. دغه یو زیری و د لیدونکو دپاره او اورېدونکو دپاره، د احمدي صاحب کتاب زیری و. او زمونږ بهیر له ډېر زیات هرکلی سره مخ شوی دی، ځکه موږ په خپل بهیر کې ډېر زیاتې تکړه شاعران، لیکوالان لرو چې دوی ډېرې زیاتې ښې لیکنې کوي په دې برخه کې. او فکر کوم چې دغه احمدي صاحب د دین ډېر زیات د څه لایق دی. دغه موږ د احمدي صاحب د روح د ښادولو دپاره، یا هغه حق چې احمدي صاحب پر موږ لري دغه دپاره کړی دی. او زمونږ بهیر له هر کلي سره مخ شوی دی، او موږ چې کومې مقالې لیکلي دي هغوی به بیا کتنه کیږي، او هغه به بیا د کتاب په بڼه چاپېږي. اغلی نور، ډېره ډېره مننه. او که د یوې وروستۍ پوښتنې په توګه وپوښتمه، آیا ښاغلی احمدي په ژوندوني هم
لداسې پراخې مینې سره مخ شوی و؟ مننه د ورسی پوښتنې په ځواب کې په زدا وایم چې احمدی صاحب نه یوازې په مرګ په ژوند هم لمانځل شوی دی. ما مخکې وویل چې د ده ناولونه ډېر لوستل شوي دي. ما یادونه وکړه چې چاته د ده ناول لس دفې یو ناول چاپ شوی، نو دغه یو ډول د ده هرکلی کېدلی شي که نه. په پښتو ژبه کې یو له هغو لیکوالانو و چې کیسې یې ډېر ولوستې، دا هم یو ډول هرکلی کېدلی شي. په ژوندون یې ډېر زیات قدر شوی دی او د قدر سړی و، ځکه ټولنې په درد خبر و. ټولنه یې لکه که چیرې ووایم ټولنه یې خپله ګڼله او ټولنې د پاره یې کار کولو، نو ټولنې باندې ډېر زیات ګران و. ژوندون یې د ده هرکلی کړی دی، قدر یې کړی دی. موږ یې بېلګې لرو، دا چې د ده کتابونه ډېر لوستل شوي دي، تا یو ډول ښه هرکلی کېدلی شي. او بل دغه پښتنو کې دا رواج دی چې یو څوک په حق ورسېږي یا مړ سي، بیا دغه ډېر زیات قدر کېږي که نه. نو احمدي صاحب لکه څنګه چې په ژوندون یې ډېر زیات قدر شوی، اوس چې نشته راسره، اوس چې د ده نشتون ډېر زیات حس کوو، اوسې نو لا لمانځو، اوسې د ده نثر هنرونو ته لا کتنه کوو. نو د ده کتابونو د شمېره به زه فکر کوم د ده د لیکنو شمېر زیات شي په راتلونکي کې، ځکه د ده کتابونه ډېر زیات ښه دي، یووالي دي. او احمدي صاحب په ژوند هم لمانځل شوی دی او په مرګ به یې هم موږ لمانځو. د ده هنرونه به هم نه هېروو او د ده کارونه به نه هېروو. فعالیتونه د ده ناولونه به هر نسل لولي او ډېر څه به ترې زده کوي. اغلی نور، ستاسو له ګډون څخه نړۍ نړۍ مننه. لیدونکو، موږ او نړۍ پروګرام تر همدې ځایه و. تر بل دې خبرونې چې بیا زه خبر ولایت ستاسو په درنه حضور کې حاضرېږم، تاسو په لویه بښنه کې خواهش سپارم. اللهم عمل ښې چارې.